بسم الله الرحمن الرحيم. والذاتي إما مقول في جواب ما هو بحسب الشركة المحضة كالحيوان بالنسبة إلى الإنسان والفرس وهو الجنس، ويرسم بأنه كلي مقول على كثيرين مختلفين بالحقائق في جواب ما هو، وإما مقول في جواب ما هو بحسب الشركة والخصوصية معا كالإنسان بالنسبة إلى زيد وعمر وغيرهما، وهو النوع. ويرسم بأنه كلي مقول على كثيرين مختلفين بالعدد. ملیسی مخکینی سبق کې من مفهوم دو اقسام بیان کړیو او په واسطه د مفهوم سره د مفرد دو اقسام، یو ته ذاتی ویل کېدل بل ته عرضی. نو بدی عبارت کې مصنف رحمت الله علیه د ذاتی درې واړه اقسام بیانې. د ذاتی په درې اقسامو کې اول نمبر جنس دی. جنس تعریف دی درسته خبره پسې کوله تعریفونه کوم. كلي مقول على كثيرين مختلفين بالحقائق في جواب ما هو. دي تعریف کې تقریبا درې سلور اجزا دي. كلي دا به کلی مقول على كثيرين پډیرو باندې با صادق راځي دو اجزا، او مختلفين بالحقائق د کوم ډیرو باندې صادق راځي داغو حقایق به مختلف فی خپل منس کې، او جواب د ما هو کې برازي. نو ټول څو اجزا شو څلور. کلی بوي پډیرو به صادق راځي دا شډیر چې داغو حقایق وجودا وي، او په جواب د ما هو کې برازي. په دې تعریف کې هو کلی دا مستدرک دی، زائد لفظ دی، دې له ضرورت نو دای اسی فزول راوړی دی. قطبی کې بدی بار بار رد کړی دی، ځکه کلی هغه ته ویل کېږي چې ډېر صادق راځي. نو مقول علی کثیرین دغه معنا ادا کوي کنه، نو کلی ته څه ضرورت شو؟ تاسو خبره پوه نه شولې. بهرحال مقول چې دی دا جنس په منزله د جنس دی، او علی کثیرین سره جزئیات بار شو، لکه جزئی چې دی ډېر صادق نه راځي. دا یو فصل. مختلفین بالحقائق سره دی نوع بار شو، ځکه هغه لاندې چې کوم افراد وي د هغې حقیقت مختلف نه وي. او فی جواب ما هو سره دی هغه څوک بار شو چې په جواب د ما هو کې نه راځي، لکه خاصه، عرض عام او فصل. تاسو خبره ونه رسېدلې، دا خبره وشوله د کل جنس بیان وشو. دویم پس په دغه عبارت کې د نوع بیان دی. تاسو بره ګورئ ورکه کې ایسه مسانې خبرې دي، اشو کې ګورئ که څنګه. دویم ورپسې د نوع بیان دی. نوع تعریف چلے کلی مقول على كثيرين متفقين بالحقائق في جواب ما هو. وليس دلتم په تعریف کې لفظ د کلی مستدرک دی، زائد دی، ځکه مقول على كثيرين د کلی والا معنا ادا کوي، نو کلی ذکر کول ته هیڅ حاجت نو. بهرحال مقول بمنزله د جنس نو قیودات و فواید شو. نو مقول بمنزله د جنس على كثيرين، مقول معنا صادقیږي، على كثيرين دې سره جزئیات بار شو فصل اول له، او متفقين بالحقائق دې سره جنس بار شو هغه مختلفین بالحقائق وي، او جواب د ما هو سره فصل بار شو ځکه جواب د ایو شیئن کی وي، خاصم بار شو هغه جواب د ایو شیئن او فی غرضه کی وي، او عرض عام بار شو ځکه جواب د چا کې ناراضي. بهرحال د نوع په تعریف کې څلور اجزا. کلی یو، مقول علی کثیرین دو، متفقین بالحقائق درې، او جواب د ما هو کې څو شو څلور. دا قسم ختم شول. اور پسې فصل له بدی عبارت کې فصل تعریف هم کړي. فصل چاته ویل کېږي هو کلی مقول علی الشیء فی جواب ای شیء هو فی ذاته. دې کې درې اجزا دي. هو کلی بلکې څلور. دا کلی ته ویل کېږي یو جز. مقول علی الشیء چې په یو شی باندې مصادق راځي، یو شی باندې مصادق راځي څو شو؟ دوا. او دا په جواب درې اجزا دي کې دا په جواب د ای شیء هو فی ذاته کې وي. ونه رسیدلې به مقول علی الشیء
يوجز في جواب أي شيء هو في ذاته في جواب كم ده هو كلي يوجز موقول على شيء دو جزء او فجواب أي شيء هو في ذاته کې درې جزء په تعریف کې درا جزء شو دا هغه کلی دا چې په یو شی باندې صادق راځي دا شی باندې چې هغه اکل صادق راځي په جواب د أي شيء هو في ذاته کې یو شی سوال وشي أي شيء هو في ذاته سره نه جواب کې چې څوک راځي هغه ته ویل کېږي فصل دلته مولوی صاحب دا کلی لفظ مستدرک دی او مقول چې دا جنس په منځنه معنی دی کلیات او جزئیات ټول ته شامل دي اب جواب د أي شيء هو في ذاته سره د بقیه څلور وړه وتل ځکه جنس او نوع په جواب د ما هو کې راځي او ارزه خاصه چې دا هغه په جواب د أي شيء هو في ارزه کې راځي او پاتې شل ارزه هم په جواب د چا کنه راځي ټول دی وتل تاسو خبر باندې ورسېدلې ولې جنس فصل په تعریف کې موږ سوي الله وکلی وی صادقي کې او یو شی باندې او په جواب د چا کې وي أي شيء هو في ذاته دا أي شيء هو في ذاته څه مطلب دی دې لغزان په حکمت متوجه شي ولې کله چې یو سائل مخاطب نه تپوس په أي شيء هو في ذاته کې کوي نو مقصد د سائل دا وی چې مخاطب ماته یو داسي کلی راوخایا چې داغه په وجه زه د کوم شي داغه په وجه معنی زه چې د کوم شي باره کې سوال کوم دغه شی د اغیار نه را جدا شي تاسو نه رسیدلې أي شيء هو في ذاته و اصطلاح دا بدی اصطلاح کې رسائل مقصد دی چې مخاطبه زه د کوم شي سوال تا نه کوم جواب کې راته د یو شی ذکر کړه چې دا کوم شي ز سوال کوم دا د اغیار نه شي جدا شي لکه مثال زه ته ما چې د سمولي سره تاسو کومه الانسان أي شيء هو في ذاته زما مقصد دا دی چې د انسان باره کې ماته د یو کلی ذکر کړه یو د ماهیت یو جزء را ذکر کا چې د انسان د حیوان سره څومره مشارکات دي هغه د انسان موږ ته جدا شي دا براته څوای الانسان أي شيء هو في ذاته کې چې ناطق دی نه په ناطق سره ماته د حیوان څومره افراد او غیر راته انسان را جدا کو وانا رسېږي خبر ما خجین تاسو یو فائدې زده کی فائدہ متوجه شي کا ما هو سره سوال کیږي ما هو سره او مقصد د سائل دی أي شيء هو في ذاته خو مې ویل کنه ما هو سره سوال کیږي نو الته مقصد دی چې ماته د یو شی ماهیت وخایا سره ته وخایا پوهنه شولې أي شيء هو في ذاته بیان موکو وسره ما هو دې اصطلاح څه مطلبي نو کله چې یو سائل وما هو سره سوال کې د مقصد دی چې مخاطبه د کوم شي باره کې سوال کوم ماته دغه حقیقت وخایا أي شيء هو في ذاته کې څه مطلب چې ماته د یو شی وخایا چې دا چا باره کې سوال کوم درته تر جدا شي د څه وکنه دلته به څه ما هو کې چې سائل مقصد بدای چې مخاطبه ماته یو داسې ماهیت ماته یو داسې شی وخایا چې د کوم چیز سوال کوم چې دغه ماهیت وي د کوم شي باره کې سوال کوم دغه ماهیت راته وخایا نن دبو په دې خبره مو رسېدل به مولوی صاحب دې مختلف صورتونه تاسو لږ متوجه شي ما هو سره چې سوال کیږي یا به امر واحد جزئی کیږي یا به امر واحد کلی کیږي سمول ما هو سره چې سوال کیږي یا به امر واحد جزئی سوال کیږي یا به امر واحد کلی سوال کیږي کچری د جزئی سوال کیږي او شی جواب کې به نه وراوري ځکه ته ته چې زید ما هو جواب کې وڅوي انسانون نو ورا لکرانه نو کده امر واحد جزئی سوال کېدل ما هو سره زید ما هو جواب کې تر راځي نو دا خو ځا شو او کچری د امر کلی باره کې سوال کېدل امر کلی باره کې لکه الانسان ما هو جواب کې بوله وس حدیث تام راولي حدیث تام معنی حیوان ناطق دا کچری تاسو مخکنه وهم زایل شو وهم دای چې یار جواب کې کله نه ورځي کله حدیث تام راځي دې څه مطلب دی نو موږ د اوس خبره واضحه شوه نو ال راځي چې امر جزئی باره کې سوال وشي ما هو سره حدیث تام ال راځي چې چا باره کې سوال وشي امر کلی باره کې امر واحد کلی باره کې سوال وشي امر واحد ور سره به وي دا خبره وشوه دریم
اوس کچری امر واحد نه امور متعدده او مبارک سوال وشي اوس به منګورو چې داغو حقایق متفق دي او مختلف دي نو کچری متفق حقائق والا امور متعدده او مبارک سوال وشو جواب کې باندې ورازي لکه مثال ايما دا خبر راځي دا سیدنا و برازي کا امور متعدده دي او متفقه الحقائق دي لکه زید عمرو بکر ګور متعدد شو کنه او ټول متفقه الحقائق دي وسوالو کا ما هم جواب کې وسره راځي انسانون او کچری امور متعدده وي او مختلف الحقائق وي مختلفه الحقائق یو جواب کې جنس راځي الانسان والبقر حقائق دي کنه دي والغنم ما هم جواب کې وسره راځي حیوان ټول څو صورت شو څلور یا بد امر واحد مبارک سوال کیږي یا بد امور متعدده مبارک کچری امر واحد مبارک سوال کیږي بما هو سر ان دو صورتې دي دا امر واحد بجزئی وي یا با کلی وي کچری امر واحد جزئی وي او ما هو سر سوال وشي جواب کې نوع راځي او که امر واحد کلی وي او ما هو سر سوال وشي جواب کې به حد تام راځي او کچری امور متعدده او مبارک سوال بما هو سره وشي دغه امور متعدده با یا متفقه الحقائق وي زید امر بکر جواب کې به نوع راځي به او کچری دغه امور متعدده مختلفه الحقائق وي لکه الانسان والبقر والغنم ما هن جواب کې به سره دي جنس پوهه شولې خبره مانی تاسو عبارت لراشي یو خبره پاتې شو هغه ان شاء الله په دې عبارت کې به وکړو وګورئ لکشن او ذاتی چې د اما مقول فی جواب ما هو ذاتی تعریف هم پرون کړو کنه چې یا د خپل افراد لپاره یعنی حقیقت وي او یا جزئی حقیقت وي او ذاتی اما مقول ذاتی چې د درې اقسام اوس بیانې یا بصادق راضی په جواب د ما هو کې بحسب الشركه المحضه دا خبره مینه وکړې مناسب لګبر وګوره بحسب الشركه المحضه دا قطبی کیم دي او بحسب الخصوص شركه والخصوصيه معا دوا او بحسب الخصوصيه دري لګبر وګوره کشری دا کلی ذاتی چې دا کنه یا بدا بحسب الشركه المحضه بحسب الشركه المحضه په جواب کې برازي برابر که سوال په ما هو سره کېدلو په جواب کې د څه شراله چې هغه صرف او صرف دا کوم شی جواب کې راځي دا و چې کوم خبرې کوم کنه دا اصل کې د جنس او د نوع او د فصل خبرې دي خو اصل کې الفاظ ولا بدلی جنس کې دا کار دي کې څومره افراد وي دا جنس به جواب کې راځي الا چې بحسب الشركه المحضه شرکت پکې وکي لکه وختي چې ما ویل امور متعدده شي یاد مشي جنس په جواب کې په جواب د ما هو کې الا راځي جنس چې کوم شی مبارک د سوال کې هغه په اعتبار د شرکت سره سوال وکي چې الانسان والبقر والغنم شرکت سره سوال وکي جواب کې جنس راځي یعنی امور متعدده مختلفه الحقائق وختي ویلو کنه اوس کله کله دسی یو شکل یو کلی داسی کلی ذاتی چې هغه بحسب الشرکت هم جواب کې راځي او بحسب الخصوصیت هم جواب کې راځي څه مطلب بحسب الشرکت مطلب کو امور متعدده کې جواب کې راځي او امر جزئی کې یو کې امر واحد کې ما مم جواب کې راځي لکه مثال زید ما هو جواب کې څوک راځي نوع راځي کنه راځي انسان او کو شرکت وکا زید امر بکر ټول جمع کما هم به جواب کې سره راځي نه رسې په دې خبره باندې نو ما چې کوم تعبیرونه وختي وکړه کلام د دې مقصد دی نو بحسب الشرکت معنی دا ده چې د یو کلی څومره افراد دي ټول راجمع کی او ما هو سره سوالو کې به جواب کې څوک راځي هغه ته ویل کېږي جنس خو چې مختلف الحقایق وي نو او کچری دسیو
دا کلی ذاتی داسې و چې هغه د خپلو افراد د دې لاندې څومره و که هغې کې یو رلی هم به جواب کې راځي او که متعدد رلی هم به جواب کې راځي. دې ته ویل کېږي بحسب الشرکت په جواب کې هم راځي، بحسب الخصوصیت په جواب کې هم راځي. بیا دا څوک ده؟ نوع ده. لکه نوع لاندې څومره افراد دي هلته ته یو راله که نه هم جواب کې نوع راځي، زید ما هو. او که ډېر رالي بیا هم جواب کې څه راځي؟ نوع راځي. ته خبر باندې ونه رسېدلی. او پاتې شول فصل هغه صرف یو کروالي به جواب کې راځي او که ډېر روالي به نه راځي. الانسان ما هو جواب کې څه وی؟ ناطقون. مثلا الانسان والبقر ما هما والجواب کې ناطقون نشي ویلی. نو جنس کې نه جنس که تاسو سوچ وکئ دا الا په جواب کې راځي چې کله بحسب الشرکت وي، یعنې دې باندې څومره افراد وي تیرا جمع کې دوه درې او بیا ما هو سره سوال کې الا به جنس راځي. او فصل دا په جواب کې الله راځي چې د دې لاندې کوم فرد وي هغه یو روالي او سوال وکړي. نه رسېږي د افرادو نه یو روالي سوال وکړي. او نوع که بحسب الشرکت وي که ډېر رلی او ما هو سره سوال کې هم راځي او که یو رلی ما هو سره سوال کې هم راځي. نه رسېږي. تاسو څه ګورئ؟ یا به مقول وي په جواب د ما هو کې بحسب الشرکت المحضه، صرف شرکت په صورت کې به جواب کې راځي. لکه حیوان چې دی بالنسبت للانسان والفرس دا شرکت وکاله جواب کې راځي. دې ته به څه ویلی کېږي؟ دې کلي ذاتي ده. اول جنس دې ته به جنس ویلی کېږي. ویرسم پوره تعریف یې دا دی بأنه کلي یو جز مقول علی کثیرین چې صادقېږي به ډېرو باندې دوه جزه مختلفین بالحقایق چې داسې ډېر افراد چا باندې چې صادق راځي چې د هغو حقایق به مختلف وي. درې جزه فی جواب ما هو کې به راځي، دا څلور جزه شو. واما مقول في جواب ما هو بحسب الشركة والخصوصية معا. نوع بیان کوي. یا بل کلی ذاتی صادق راځي په جواب د ما هو کې وصادق راځي، بحسب الشرکت به هم صادق راځي کډیر دو درې څلور د افراد راجمه کې. او څه شو؟ والخصوصية معا. والخصوصية او که یو فرد د افراد روالي دغه جواب کې هم راځي. مان معنا په دوه جوابونو کې راځي. کل انسان رواله په نسبت سره الى زید و عمر و عمر لیکلی و عمر و غیرهما ټول جمع که هم انسان جواب کې راځي او که یو تیروالي خصوصیت سره هم جواب کې راځي. اوس ورسېدلی تعریف به سوي وهو النوع دا نوع ده. ويرسم تعریف کېږي بأنه کلی دا یو کلی ده یو جز مقول علی کثیرین صادقېږي په ډېرو باندې دوه جزه داسې ډېر مختلفین بالعدد چې عدد کې به مختلف فی حقایق کې نه متفقین بالحقایق وایي ښه. او به جواب د چا کې به راځي؟ څه شو؟ جواب د ما هو کې دی څلورم جز شو. و اما غیر مقول فی جواب ما هو، یا به داسې کل ذاتي چې جواب د ما هو کې ونه راځي بلکې به جواب د چا کې به راځي؟ ایو شیء هو فی ذاته کې، بل مقول فی جواب ایو شیء هو فی ذاته. او دا به بحسب الخصوصیت وي ښه. هو الذي یمیز الشیء دا فصل تعریف کوي. او هو الذي دا هغه شی دی یمیز الشیء چې یو شی به را جدا کوي. لکه مثال په طور باندې وهو الذي دا ناطق هغه شی دی یمیز الشیء چې انسان را جدا کوي. اما دا هغه افرادنا هغه بقر غنمنا یشارکو چې دغه بقر غنم چې دی دا شریک دی هو دی انسان سره بچا کې اوس شریک دی په جنس کې. نو دا ناطق را باسيږي انسان دغه غنم بقر وغیرہ نه را جدا کوي. ونه رسېدلی پې لکه ناطق دی په نسبت سره انسان ته. او الفصل دې د فصل ویلی کېږي. ويرسم تعریف کېږي بأنه کلی دا یو کلی ده. یقال علی الشیء په یو شي صادق راځي په جواب د ایو شیء هو فی ذاته کې راځي. تاسو خبره ورسېدلې مخکې راځي. عرضي به مو یو که. واما العرضي فهو اما ان يمتنع انفكاكه عن الماهيه وهو العرض اللازم، او لا يمتنع هو العرض المفارق. وكل واحد منهما اما يختص بحقيقه واحده وهو الخاصه كالضاحك بالقوه او بالفعل الانساني. ويرسم بانه كليه تقال على ما تحت حقيقه واحده فقط. ونسب مثلا وقت شيخ اسانه خبره ده. اول تاسو د عرض تعریف ذکر عرض چاته ویل کی هو الكلي الخارج عن الشيء المقول على ذلك الشيء. دا کلی ته ویل کیږي چې د یو شي نه خارج وي او په شی باندې په حملېږي. هو الكلي الخارج
هغه کلی چې خارج بوي ان الشيء د شینا المقول على ذلك الشيء صادق برازي حملي کې په دغه شی باندې ایزه شو چې د افرادونه به خارج وي یو شی د حقیقت نه به خارج وي خو پاغي باندې به صادق راځي لکه مثال ضاحك الانسان ضاحك ګور ضاحك مقول شو په انسان باندې سره د دې نه چې انسان د حقیقت نه خارج نه نه ضاحك کلیم دا الخارج عن الشيء د انسان نه خارج هم دا او صادقیږي په انسان باندې الانسانو ضاحك تاسو په دې خبره باندې پوه شئ دا شان کاتب رواله به مناسب به برګوري دا کلی عرضی دا هم د عرضی تعریف وکړلو عرضی به په دوه قسمه ده یو تعرض لازم ویل کیږي یو تعرض مفارق ویل کیږي عرض لازم چاته ویل کیږي اغه امر خارج ته چې د معروض نه کلم نه جدا کیږي لکه بالقوه زحق د انسان نه جدا کېدی شي بالقوه زحق یاتو سمجھل مولوی صاحب عرض لازم چاته وي اغه عرض ته ویل کیږي چې هغه د خپل معروض نه یو د ماهیت نه جدا کیږي لکه زوجیت چې د کنه د 40 نه جدا کیږي څلور یو ماهیت دی دې سره لازم څوک دی زوجیت جفت دا جدا کېدی شي نه جدا کیږي دو نمبر دی عرض مفارق دا غ عرض دی چې د خپل معروض نه جدا کېدی کله جدا کیږي او کله ور سره پوه شولې یا دا عرض مفارق هغه عرض دی چې د خپل ماهیت نه جدا کېدلی من نه خپل معروض نه جدا کېدلی من نه وي دې لپاره مثال څه دی لکه سرواله د مخ د غصې په وخت کې نو سرواله مخ سره لازم نه دی کنه نو کله یو سره چې کله سره غصه شي او غصه نه ایستي او بس شي یا آسانی وای لکه زحق بالفعل من په پنځه دي کسانو کې یو قسم نه خاندي ورسېدلې به خبره دا خبره میزه شول به مولوی صاحب دا خود د کلی عرضی د دوا اقسام بیان وشو عام طور باندې کستا سوچ چې من کتابونو کې د سراجی کلی ذاتی درې دي جنس نوع او فصل دا څه ده کنه او به کلی عرضی دو دي خاصه او عرض عام د کلی عرضی دا څه تقسیم کړه لازم او مفارق اوس هر یو په دوه قسمه دي لازم او مفارق خاصه لازم او مفارق عرض عام ما بخبر مانه ورسېدلې خو صحیح دا و چې د نور بشان کارې کړي وي کلی عرضی دو دي خاصه او عرض عام به خاصه دا او عرض عام دي هر یو په دوه قسمه دي کم عرض لازم عرض مفارق زموږ مصنف کار الټا وکړو خو اماغه خبره ده چې کټ سر بر سر د سم دی او کو سر ده هغه قصه ده مطلب د دوه یو دی بهرحال ازید خاصه تعریف وکړو هي كليه تقال على ما تحت حقيقه واحده فقط قولا عرضيا لکبر وګورئ مولوی خاصه چاته ویلې کیږي هغه کلی ته ویلې کیږي یو جز چې یو حقیقت افراد پوری یو حقیقت افراد تعارض کیږي څو جز شو دوا او په قول عرضی سره عارض کیږي قول عرضی معنی اي شيء ان هو في عرضه په جواب کې راځي ونه رسیدلې ندرې ځای شوې دا کلی ته ویلې کیږي یو جز چې صادق راځي د یو حقیقت افراد باندې د سیوایا حملېږي د یو حقیقت افراد باندې حملېږي څو دو جز شو او په جواب د اي شيء في عرضه کی وی او یاد سی وایا قول عرضی وی څو اجزا شټو درې دا کلی مونږ ویل پنځه وړو ته شاملو او د یو حقیقت افراد باندې راضی بده سره جنس او نو بار شولا کا ارزیام هم تبار شو دا غړي ارزیام بار خیر ده قولا عرضی سره فصل بار شو ځکه په جواب د یو شین و فی ذاتی کې او دا په جواب د یو شین و فی عرضی کې او دې سره د ارزیام بار شو ځکه په جواب د چا کې ناراضي پوهه شو دې خبره به اور بس دوه نمبر ارزیام د راضی دغه تعریف وکړو ارزیام چاته وي
هو كلي مقول على ما تحت حقائق مختلفة قولا عرضيا. دا کلی دی یو جز چې صادق برازي باغ افراد باندې چې هغه د یو حقیقت پورې خاص نه، یعنی د ډیرو حقایق او افراد باندې با دا حملېږي، او قول ارضی سره به حملېږي. قول ارضی سره څه مطلب؟ قول ارضی یعنی دا به د خپل افرادو لپاره کلی ذاتی نه بلکې کلی ارضی به وي. درې اجزا شو، هغه کلی ته ویل کېږي دا جنس په منځله د ټولو ته شامل دی چې د یو حقیقت نه بلکې د ډیرو حقایق افراد باندې حملېږي. دا دویم جز شو، په دې سره د فصل او خاصه بار شو، او قول ارضی به دې سره د جنس او نوع بار شو، لکه قول ذاتی قول ارضی نه رسي به خجي. تاسو عبارت لګ راشي. واما الارضی ور چارزی دی فهو اما ايمتنع انفكاك وګور ډایرک د ارض لازم بیان کړي، یا به ممتنع وی جداواله د ماهیت نه، وهو الارض اللازم د ارض لازم دی، او لا يمتنع بمننوي وهو الارض المفارق د ارض مفارق دی. وكل واحد منهما هر واحد پر دواړو کې اما يختص بحقيقه واحده، یا بخاص وی یو حقیقت افراد پوری، وهو الخاصه دا خاصه دا كالضاحك روالا بالقوة رالي او كبالفعل رالي انسان دبارا، كبالقوة ضاحك رالي او كبالفعل رالي انسان دبارا دا خاصه دا. معلومی کی منی سے خاصه په دوه قسمه الگ متوجه شي، بالقوة بالفعل چې ویلو، یو ته خاصه شامله ویل کیږي او بل ته خاصه غیر شامله. خاصه شامله غي ته ویل کیږي چې یو معروض تمام افراد باندې حملېږي، لکه الضحك بالقوه، انسان ټول افراد باندې حمله، هر یو کې قوت د خنداشتا. او خاصه غیر شامله چاته وي چې یو معروض او یو ماهیت ټول افراد باندې حملېږي، بعضو باندې حملېږي، غیر شامل ټول ته نه شامله. لکه بالفعل خندا، ضحك بالفعل، او ټول نه خاندي په یو ځل باندې کنه. په دې خبره باندې پوه شولې مخکې راځه. ويرسم تعریف کیږي د خاصي بأن كلية دا یو کلیه دا جنس شو، تقال على ما تحت حقيقة واحدة، چې صادق راضی پاغه افراد باندې چې هغه لاندې د حقیقت واحده نه دي، سره د فصل او دې سره د جنس او نوع ورزي عام بار شو. فقط قولا عرضيه دې سره د فصل هم بار شو، على ما تحت حقيقة واحدة سره د نوع جنس ارضی عام بار شو، او قول ارضی سره به فصل بار شلو. تاسو پوه شئ. و اما يعم يدغ خاصه چې دا کنه دا عرض ما يبقى عام وي حقائق فوق واحده، حقائق ته د یو نه برا، مطلب دوه حقائق ته یا درې او درې څه ورځه ډیرو باندې به حملېږي. او الارض العام دي ارض عام ویل کی. مثال څه لیکل متنفس بالقوه، لکه غزات چې هغه نفس اخلي بالقوه اخلي یا بالفعل اخلي، دا خو صرف انسان سان اخلي نه بقرلی ډیر اخلي، او یو په حقیقت کې نه داخله، نو ارزم شو حقیقت کې نه داخله او نه حقیقت دی، او یو پر خاص هم نشول نو سم شو ارزم عام شو. خو ليس بدلته هم دوه ویل متنفس بالقوه او بالفعل. معلومیږي دا ارزم په دوه قسمه دي، ارزم شامل او بل غیر شامل. شامل شټول د څومره چې دي افرادي ټول ته شامل وي، لکه بالفعل ساخص بالقوه ساخستل، او غیر شامله چې هغه ټول افراد ته نه شامل، لکه بالفعل ساخستل. بالفعل څوک اخلي او څوک یوباسي، ټول بالفعل اخلي خو نه کنه صح. هجي او ته وګورئ من كم ده. وهو الارض العام كالمتنفس بالقوه وبالفعل الانسان وغيره، انسان تم شامل لغير انسان تم من الحيوانات هنا. ويرسم پر تعریفی کی بانه كلي يقال على ما تحت، دا یو کلی ده چې دا صادق راځي علامه باغ افراد من تحت حقائق، شغلان دي د حقائق مختلفه او نوې قولا ارضيا بقول ارضي به صادق راځي. په دې خبره پوه شولې.
یو فائدہ کی یو بل مسئله ذکر مولوی صاحب موږ د لازم خبره کړې و چې کلی ارزی په دوه قسمه دی، یو لازم دی او بل مفارق دی. لازم به په دوه قسمه دی، بلکې لازم په اعتبار د ملزوم سره په درې قسمه دی. یو تلازم الماهیت ویل کېږي، یو تلازم وجود خارجي او بل تلازم وجود ذهني. ملزوم یې کم دی کړي، ملزوم الماهیت، ملزوم یو ماهیت دی او کنا ذهن کې دی او کنا خارج کې دی. ملزوم په ذهن کې دی اور پورې لازم دی، کنا خارج کې دی اور پورې لازم دی، او کدی دوړ قطع نظر دی اور پورې لازم دی. ټول څو صورت شو درې. لازم الماهیت چاته ویل کېږي؟ لازم الماهیت هغه لازم ته ویل کېږي چې خپل معروض سره لازم وي، ورپسې کم ځای کې چې معروض موجودیږي ملزوم دا ور سره موجودیږي. قطع نظر د دینه چې ملزوم ذهن کې موجودیږي او قطع نظر د دینه چې خارج کې موجودیږي. لکه زوجیت اربع سره لازم دی، اربع کته ذهن کې راولي کنه ام زوجیت ور سره راځي، او که اربع خارج کې موجود کین دادي ما موجود کړو امر سره زوجیت لازم دی، برابر ته تقسیم دلین نیم نیم برابر ته تقسیم شو کا نه رسېږي. دیو نمبر څو دی؟ لازم وجود ذهنی چې ملزوم په ذهن کې راشي نو لازم ورسره لازم راځي، خو خارج کې به ورسره لازم نه وي. دی مثال بچوي لکه من پرون ویلو د عام سره بصر چې کوم دی لازم راځي، خو ذهن کې راواله. خارج کې خود عام او د بصر منځ کې تضاد دی. نامې چې ذهن کې راواله ته بداوي چامي چاته ویلې کېږي دا نظر نه ذهن کې ودا تیرې وګوره نظر دې کې راوستل نه رسي. بل لازم وجود خارجي دا چاته ویل کېږي چې ملزوم او معروض خارج کې موجود شي لازم ور سره لازم راځي، ذهن کې وسنه راځي. لکه ور سره ګرامواله چې وي په دې خبره ورسېدلې. به مولوی صاحب دا عرض مفارق هم په دوه قسمه دی، یو دائم العروض دی د مرقات خبرې دي، ایو غیر دائم العروض دی. عرض مفارق دی جدا کېدل ممکن دي، جدا کېدل ممکن دي ممتنع نه دي. خدا چې همیشه لپاره بس خپل معروض سره د قشان دایمي عارض دی وتا لکه حرکت فلک ته نور ته ګور په حرکت کې دی، حرکت کلی حرکت چې کوم دی دا ماهیت د فلک کې نه دی داخل، یو خارجي شی دی او ممکن ده چې بنم شي، بس څټیم نه چې نور دی بس حرکت پکې دی. او بل غیر دائم العروض وی او هغه به دوه قسمه، یو دا چې زر لري کیږي، ایو دا چې ټیم اخلي. زر لري کیږي لکه غصې په وخت کې چې مخصور شي سرواله او تراشي زر واپس لري شي غصه ختم شي، او چې ټیم اخلي لکه رضوانی چې دا ټیم اخلي به رسل لري شي. تاسو خبره مانی پوه شو بس ته